السلام علیکم ګرانو کتونکو لمر سرنن ناس په سیاز کې زمر ورور روزخان شوکی چې دای د زمر د پښتون بیلټ یو زبان دی چې خلک خندوي د خلکو د خندا لپاره دای مختلف په ویډیوز کوي د نن راغلی دی ژوب شارته لمر سرناس داسې مو مجلس کو د دغه دای څنګه راغلی دی چکر ته راغلی دی څنګه علاقه د ژوب څنګه خلک دی السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مسې تاسو ته مینه لرو مننم کوو چې تاسو موږ ته وخت راکړئ تاسو د اواز چینل یا ټیم مننه کوو چې موږ ته وخت راکړئ ستاسو سره څنګه علاقه د ژوب تاسو راغلي یاست دا خلک څنګه دي دا څنګه ځای دی تاسو پکې ناست یاست د سیلیزه دا خو د سیلیزه که نه تقریبا له ننه دوه کاله مخکې دا دوه کاله مخکې دغه سیلیزه صرف د ژوب دپاره کنه د ژوبیانو د ژوب کوم ځوانان چې دغه او ټینګ پکې کوئ له دوو کلو په راهیس ته اوس د ټول ولس ته مطلب له دې تاسو ته به درک درکوي له کوی چې له چمنه مطلب له هغه وزیرستانه ټول پښتانه چې دي دلې راځي بل ځای دا زما په نظر کې داسې شوقي ځای نشته یو زیارت هلته خو کسره د اوبو ټکی اوس نشته یوه هغه کوچنۍ نلکه رابهېږي په هغه به نو اوس ته څوک ګیله نه ده دلته خو دا د دوو نو چینی دي اوبه دي روانې دي نور ژوبالا څنګه خلک دي تاسو ژوبالا ډېر ښه خلک دي مطلب زموږ په ځین کې چې کومې خبرې دي هغه به ورته وکړو دغه دا ستاسو سیلیزه سوه دلته چې کوم خلک راځي مطلب نن موږ راغلي یو پرون به نور خلک وو دا څه د جنوبي پښتونخوا کوم پښتانه چې راځي د ژوب خلک به پر ځان دا زحمت وړي دا تاسو ځوانان مطلب تاسو ښه ځای نیولی وي د کوچې مېلمانه راسو باید تاسو هغه ځای واغو ته ورکړئ هغه له تاسو زه مطلب خوشحاله سي نور یو شی هم نشته یو څوک هم تا نه وایي چې یاره زه راغلی یم ماته پسه رالال که یا ماته ډوډۍ وکړه خلک د مینې وژې دي د ښې خبرې وژې دي یو شی هم څوک نه غواړي دا موږ راغلي موږ ولاکه تاسو ته هېڅ تکلیف هم درکړو بس دغه مینه ده چې دا تاسو زموږ سره ناست یاست موږ ډېر خوشحاله ستاسو کار څنګه روان دی تلته ګپې کواست د خلکو ته خپله خوشحاله کواست د پدک څه راز دی تاسو په دغه کې مطلب خلک خو علمي خلک دي هغه خو ډېر ښه ښه پیغامونه پر دغه پاڼو خپروي و دغه کام ته یې رسوي مطلب د پښتون بل څه کومې پریشانیانې دي یا کومې ستونزې دي هغه ټولې په لیک په دغه کې ورته کوي خو هغه زموږ د خلکو مطلب علمي خلک یو څو کسان دي لږ کسان دي عام ولس تر علمي خلکو زیات دی نو هغه به ته په ټوکو کې راولی مطلب په ټوکو کې داسې پیغامونه ورکړه چې دوی خدای دې وکړي چې دوی عمل باندې وکړي مطلب هغه ستونزې له منځه ووځي ټوکې هر سړی اوري په خوشحالۍ اوري دا یو مطلب یو د خوشحالۍ پیغام دی بیا موږ ته شکر دی زه د موسیقي شوق هم لرم نو ما بله ورځ په بل چینل ته ما ول زه له ولس سره تړلی سړی یم ما ته ولس ډېر خوند راکړي د ولس مینه تر هر شي زوروره ده که په موسیقي زه له ولسه سره تړلی وم هم دي اوسي که په ګپ ورسره تړلی وم هم دي اوسي مطلب که منجارېتوب و که هر څه و چې یم له ولسه سره تړلی ولس ډېر خوښ دی ډېر خوند کوي او یو سوال بل په ځین کې راغلی دلته د ژوب کوم سرکاري عمله چې ده مطلب بیوي سو پلیس سو کله کله له د خلکو سره چپه رویا وکړي پر لیویزو پر پلیس دا خو زموږ خپل خلک دي تر دا نورو خلکو تر دا نور دوی موږ ته راتې دي موږ د دوی پر سر تقریبا هر ورځ لس شپې په کلاسې پلای کې احتجاج نن په پلانې ځای کې پر لیویزو حمله شوې ده مطلب موږ دوی سره د کام خلک موږ د دوی په غم تړلي نو دوی دې هم له موږ سره دغه ډېره ناجایزه نه کوي چې په توپک مو وهي ټکان راباندې کوي بله راباندې دا یو د خوشحالۍ وطن دی په دغه کې پنځه شپې یا شپه شپې بلکل هر سړی هر ژوبی باید ډېره ګزاره وکړي چې دا پروګرام په خیر خیریت سره تېر یو دا مورسیکلان دلته د سیلیزې له چې کوم ځوانان راځي کوچني ځوانان داسې تقریبا په مورسیکلي کې سل سپیډ یې تل په درې سوه کې را روان دا ناممکنه ده بیا بېرته مطلب را رسېدلی نه یي هسپتال ته یو مطلب بیا پسې مړم داسې یو نوی کاف ورته وکړي زموږ ګرانو کتونکو ته چې دې وخاندي بلکل یې لري د ژوب خلک خو زما سره ډېره زیاته مینه لري زموږ یو څه ټیکنیکل مسئلې دي زه دوی ته وایم
موږ ویډیو بیخي اپلوډ سي دوی پر خپل فیسبوک شیش او دوی ته هیڅ کټم نه ورکوي زموږ د واچ ټیم مسله وه مطلب د یوټیوب خپلې پالیسیانې دي څلور زره ګنټې کې سړی اوم اسمان ته هم رسېدلی دا اوس پرکوه هغه دلته دوی زموږ ویډیو دلته پر فیسبوک اپلوډ کړي د دوی هیڅ کټم په کې نهشته زموږ ډېر تاوان په کې شته باید ایوه فیسبوک ما کښنۍ ګیله کړې هغه هم داسې ګیله نه وه چې له زړه م نه وځي کړې ما باید پر دغه شي داسې پښه ولګېږي دغه کم شعوري خلک چې دي د ژوند دغه ناپوه خلک چې کوم دي دغه سر ورکار دغه ته اوس ګیله وکړه له ګیلې بعد اوس ګپه موږ ته وکړه چې بیا ګیله هم ځنه ووځو ګپه به یا په پکنیک لره غلی و بیرته دا عام والا کی سره یا موږ خور ته وګه ټیک دا غرسې موږ دونه بيته خلک دا موږ مطلب دا سره اختر تیر دی موږ نن راځو کنه دلته یو زموږ په خوا یو نشي سړی وي مور پیسې ورکړي به ته ورسه برامو ګوره شی راړه نو را روانېږ د ورور واده یې وي دی ولاړې وروره دی خبر دی چې چیرې به نشک شې وت درې شپې بعد کور ته ورغلې درې شپې بعد چې ورننوتئ پښه یې په چوکاټ کې ووهله به د تازیلې نو دغه کار موږ هم ډېر تازیل له نن زه اوس بېرته خلک له هغه دوی به د په کوچني اختر کې یو سړي ژړل بل ورته له ویلې ځاله دا ول روزا یو ورځ بیا را مخ دا خپل کار اوس که څه د لوی اختر تیاری نه شروع ا څه پیغام ورکړه د خلکو ته د ژوب ولا ا کوم پیغام چې واغه خو می ورکې اوس بل نور دا پیغام دی مطلب ځوانان سر ته ژوب نه دا ګټ وطن د دا پښتانه کوم وطن دا روبر دا باید تعلیم وکي سبق وای مطلب هغه کار وکي چې ښه سباون لري پازیټیو کارونه سره بل دا خوشحالوي وطن دی موږ ته بېخي ډېر خوند راکوي که سره نن لاما دی ومه د کاته مده دونه دنیا راغلې ده هغه خبر خو مې وکړ مطلب ټول شان په مینه باید صحیح روزی خان شو کی دغه یو خبر هم هیر اس ا پیغام څه پیغام دی پیغام دا پیغام دی زموږ د وطن خلک زموږ د خلکو په مخزو کې ډېر چپ چپ شان له بلې خوا راغلي پښتون ډېر غیرتمند دی دی تکه موسیکل چلوی یم په د خپل غیرت یې دی ډېر تیز چلوی بلکې د ادبي ما مطلب په غلا کې ډېر اکټیو وي یاره بس دوی داسې فلای کوي دی بله ورځ مخکې په شپه ورځي په دا ورځ کور په ورځ مطلب که په مړو کې اکټیو وي هغه بیا مړي پنځه پسې زیات دا ګرد دا تربر ګلوي ده بس موږ ته تربر له تېرې مې ژوی دی یاره چې مینه کوې له مطلب ته مندوخېلې هغه کاکړ دی لغه کاکړه دا کا زوی جوړوی سکې جوړی که ضد کوې تربر ګلوي کوې بل شی کوې بیا له ورور سره هم چپ سلوک کېږي ښه ځوان نه ورسره دا شیان باید موږ له میانه وباسو ختم یې کړو ژوند ډېر خوږ دی زموږ اصل کې ژوند زدام نه دی مطلب ډېر چپه روان دي له ټرېپ جان ډېر پر مخ دی دغه یوټیوب له موږ ځکه راغلو اسانه کار دی دلته له ولسه سره مینه ډېره زیاته ده اوس دغه دا کسان دا چې اوس موږ چې دا پروګرام مه وایه دا خلک یاره چې شام ما په خوړلی دوی نه راغلو والله که راغلي وایه بس ټیک دي دا مینه ده د مینې ژوند باید هر سړی تېر وي یقینا نه دا زموږ ګرده پښتون بلته دا که روزي خان شوکي دی که د هرنګ رازو دی زموږ د ژوبه قربان مندوخېل ملک چنګو دا ګرد زموږ د اساسي دی چې مطلب موږ دوی خیال وساتو دوی زموږ دپاره دوی مطلب ژوند یې له کړی دی زموږ دپاره داسې نوې ګپې راوړي نوي پیغامونه راوړي باید چې مطلب موږ دوی خیال وکړو دوی موږ خفه نه کړو یوه خبره ټیکنیکل خبره پاتې دا کم خلک چې تا یاد کړو مطلب قربان مندوخېل سو رازو سو نور هم ډېر دي ما ځکه لومان هېر دي زه په خپله پکې یم هغه د میزه ډېر خلک دي ناصر کنه
داسي نور داسي نور داسي نور يا كم خلق غزلچان خير غزل انا مشهور دا توكيان خلق دا د مسخرو دا باید کام ته داسي کې پوچي چې شل لارخزه په دا یوګه په کینغشتي مطلب د زینو خلقو غپل بیا د بی ډیر ما مطلب لاول سره چپ خواره شروع سی ختمم پر غس غلط میسج باید نه زو چاته ور کم نه دوی ور کی نه بل ور کی نه بل ور کی نه بل ور کی دا کښنی اند د زنان زموږ ویډیو کې نه ډیری شیزی ګوري د زموږ خون دی ګوري ګسراغه لکه د زوړه ګوري شړکانه ګوري مطلب غلط میسج په ټوکو کې وچاته سړی ور نه کی یا به کوم غلط میسج ور کوي بیا ضروری داد ترخندې دوه هم دا ضروری ده چې موږ له دا کار کښې که یم کبل دی کبل دی کبل دی چار څوک دی یا به دا کار پرېږدو که یې نه پرېږدو بیا به ډېر سنجیده غږېږو ښایسته به غږېږو چې زموږ یوه خبره پر یوه چا نه سي بولي خدای دې وکړي چې موږ له خپله ځانه سره ډېر احتیاط وو زه خپله چې موږ کومه ورځ مطلب ګپه ریکاش کړو دوی دا زما ډېر زه به دغه کار ته تړلی دغو خلکو یم دا ډېر مطلب هغه مینه له ما سره نشته چې زه یې دوی ته ورکړم بیا دا ویډیو داسې په میان کې چېدو چې ته څه پر وایه ته څه پر وایه ته څه پر وایه تر دا ګرد ګروپ ووځي زه وایم دا زیاته زما شی نه دی دا د ولس شی دی دغه کومه ویډیو چې اوس جوړېږي که داسې خبره په کښې وه باید تاسو یې په ګردو ډیلیټ کوي اول وار هغه دوی وایي اوس لا د ګورې غرونه ښکاره دي بس نور ستاسو د چینل ډېره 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 مننه کوو موږ کوم وخت ستاسو کور آباد مننه.